ويم داس ملاويگی لکد سیکلو بس کل دتنه پخپل پیسو اخلی بات سو خوکشل بکی ويم دو کسرا تا جو خلالو دو کسا خو گر اواز شو کنه گر سره چلی یو پری وته بل پتو لګو زم چي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر بخیر خیر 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 چرته علی خان د فرید خان د وی پجنت کی د کلی خلکو دز کولی پولیس راغه پلار زوی بوتل او ستانه کی خان پوالوال به ملکی ما خو خو کی چې ملکی ولټ ذکر غلی شته دا خو ګوره دا کلی ولس خبره دی پسه تل پکړه راځه ما پسه نس بروریا راځه انت ورده خان ته ورده دا خپل پی میرا پی پیمان چې دا چپاره باندې تیر نه شنو ای تر زړه له خو دا ولی دا دې مولي کولې مون خو نه دې کړه صاحب دا زه خلکو کولې وای وای خلکو مخ دې نه دې کړه زه ما خدای دې ایمان ته خیر کړه بس تاسو خوښ شم دا دې بده تاسو نه ورو يم دې مو دې سب لکه دا واده دا زلمی سوی بخیر واده دی مبارک شا واده دی مبارک شا لکه واده دی مبارک شا واده دی نو خلق و پاکی خام خاص ناس دازی کئی کنا نا پکار دی لگ لگ دازی نو واده کی جو دازی نکلو نا زبال علی چینار دی نارنجا ولی ولی بلکا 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 دوالا والا تی بلکا کمه دی خوښ شمه دا بدینه لا دزې روم دته پتی هروم کله کومه شته ودې ګاله کو درګه ودې ګاله لګ صبر وکا جی د تفتیش د پارا دا دا سره ریواج دا ولا پدی می دچې را جی کاغذونه ته ته په ګاله کې ساتولي داسې دا دې دا دا اوس کاغذونه دا اوس ګره ګورې دې نه سفه دا ولی دا دا اوس څه دې ها بل ملزم ته لا شو اخلو مکمل جامه ته لا شي فایرینګ کیس د شابه زباله لچینه بلا دې د لاس خو یې ما ډېر خطرناک سیس دی ور سره ما دا غره دا د فون دی جوړوم د مالې له جنار دی او اولاد کې بندوا شاو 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 خان د کلیو سو مشران راغلی دا د مالې له جنار دی او نارنج ولې ولې سړی بلانی ولې نه تړې د برا سولې نه مشران ور بسره ور سي نو څومره څه چلو ګورو خدای رو ما خدای ته ایمان نصیب کړو اواز کا وتا اواز کا خلاص اواز کا وتا دې سوي فائرنگ کیس دینو السلام علیکم جی السلام علیکم یا خان په خیر څنګه لې جی السلام علیکم السلام علیکم ګلدار خیر السلام علیکم خیر شاه خیر دې بس دا پلاره اوس وی دي دا زمون سړی دي په سر اخلي غزدا سړی دی یاره چی پس غلطی شوی دا خاخه غلطی شوی نه دی سیب اولا نه ماشومان دي ککی دي نو دی په څه پوی دي خو په دی خو نه پی کنه ماشومان دي دومره دومره خو دینو دی په څه پوی دي تاسو ما ته دا وای چې اخر سبا کې دا فایرینګ به موږ څنګه بندو بس نه پری دي سیب نه پریدم سړی پکې زخمی دی سړی یاره سیب معمولی زخمی دی دا داوا نه کوي تاسو پری دی جی دا موږ زمواري وشي خا تاسو زمواري میرا خان یو خبره ده کوم زما دوست زما واقف ډیر خطا لوک مې دی سره خدا خبره ده بالکل نه منم دی خوشو شو کی او ولته په ګورنو کې ماشوما لوبي کې او ګولای وره ټاس بسر بولګي زنانه بچ دی ولګي سړی بولګي هغه غریبالالو ګناه صدا میرا خان زدانه منم استمنم دا چې دې دومره دغه کین دای چل دو کې دا کار تاسو نه مارته تاسو چې دې دومره خرچي باغې کې را ټولې دي کې پیسې چې شو شاکې نه پیسې دروړي هغه دا واده هغه سر بیل دی ورکی والا هغه ابا بيزال سکار سر روزګار روان کې سبل سبا پیو کې دا ډېر ضروری دي
پوش جی پوش مس تقریر ضرورت نشته خو بس تاسو من خپګی کې نه بیا و ما ته تړیا کته ودا میرا خالص نه بنم بالکل نه بنم زه خو به مرکړې خو پادیره بره ان شاء الله تعالی نشته شو تیرې دیو تاسو دا چلو کې تاسو ورته خان زه ګورم چې دې سړی را پریدو کنه زه به خامہ خارخ خو زه تاسو السلام علیکم خان څنګه چلو شو خان څنګه چلو شو بس مس پروریا زه شي زوراته چرته چرته زو هغه افسر لږ ګورم چې دا سړی را پریدی او کړه را پریدی زه هم پریده چې پکې پراتی اسیم دې کولی ولې دې کولی زه دا ته هم زور پاسې زه چې زور راځه خو خانه خان ته ته خو افسر سره معلوم دې کنه ځان سره بسوړل غواړي نو سوال یو څه مثلا بس هغه سوچا غوړي بوته یو څه یاله کبا دامه یاله کبا دامه ولې سر سبټن رانو کو تر سو ولې سوال جوړ مرګ جی کړو دا غني ورته आवाज کو ته شابه هغه دې راغی جی الله وس السلام علیکم سر تاسو یاد کړم سر ګوره سپرن صاحب زه په دې دفتر کې دا بیکاج کې بالکل نشم برداشت کولای پوه شو کنه ٹھیک ده سر راشي جی سر بس ورته اوس سر وای چې تاسو په بنگلا کار شروع دی جی او ولې ما سره یو تجویز ده سر تجویز ستجویز سر د افیس سرکاري ګاډي د افیس ګیټ سره جنگېدو ګاډي ګیټ سره جنگېدو کله پکا غزونه کې سر پکا مطلب څه دی او سر د افیس ګاډي او د ګیټ د مرمت بل ستاسو د بنگلې د خراجات د فار سر خيار شي خو دې ته وی فرش شناتی پېژې تاسو د ښتې دی جی دا ولا یو داس خاطر السلام علیکم خان بخیر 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 جی زمون د کلی جی خدای دې کې میرا خان جی راغلی میرا میرا شک میرا اجي زمون د کلی نه خان غم جبی جی ها ها زکه خدای دا شکل ته غم جبا غم جبا کاری وزه ځه سب خدای دې کې سوچ غوړی روړی جی سوچ غوړی راواز کو ته سوړه ځه ستا کار هڅه وکړه او سای او دن خان دن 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 راځي جی خان راځي سلام علیکم جی بخیر څنګه لجی کنه کنه خیر شو بس خیر دی جی مثلا دا سه بس یو ټکی دی ټکی څه ټکی زما مطلب دا جی دا سه یو ضروری خبره ده جی خو سپینه خبره کوم میرا خان سپینه خبره کوم یره سه تاسو خو پته لري چې پدې ودونو خادو کې خلک دزي مزه کوي کنه ولی دزي باندې نه ځي نو بد دي دی خو زمنګ لکانو غیدا واده خوشالي و پاګه کې دزي کولی پولیس نیولې دي نو ما وې کته شو ټیلی خو یو کچو یې نیول ولی دزي کوي دزي نه کوي کنه ولی دا قانون نه دی خبر اغه چې څنګه کوم مثلا دا خبره وکاو کنه چې دا وړي ولا ورکمه دا غل دا څه غوري غوري کوي ټول دفتر را باندې خبره وي هیڅ نه هیڅ نه بدا زما سړی ما ته ویښه غوري غالک لور کبو کنه جی چې غوري تا ټلیفون خبره کوته جی او یو خبره تا کوم غره جی جی دا څه ورس تا بیا غوري نه کړه یره خان بیګا می ډیر خوله خوب لیدله اوه انو ما جو خانه جمن سره ګرځینو دا ما زه خو بکه کنه په خوبونو کې دا څه چلو کنه چې ما تا نه ترخه وخت اے ته خدای دې مړه نو و خوره کنه و خوره نو خوب دې پاتم مثلا خوله خوب په مدن غلط ټکی کوي په خوب کې نو خو ستاسو سخاوت خبره و پکې کنه نو ها بیا خو مثلا وای وای دا څه چلو کنه چې ما تنه تنه خو وخت کنه نو تا داسې کې هه هه او جبته د لاس کو کنه او داسې یو سور لوټ نه د سلو ا دې روخ کله ماته وي هه دا او په دې لار شو ځان کلاشن کوټه پر کلټو نه وای مړه کو بکو یې سړی ابا بل سو کو نو دا بریتو دا ته ما چپل چا کې دی شي ما مطلب ته کیو کا مطلب نو ته کې مته کنه چې ما مې چې خوب کې دا سخی وي کنه کدا سي په ویخه باندې سخی شي نه مطلب کنه ژوندې سخی شي دغه شو کنه ها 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 تلما 100 روپے درکړه نه چکه ته ما خیال چې 100 روپے لوټو ډېر خوله مزیدار غونډې لوټو ها ها بالکل تارښتنو خوب دې لو ټیک ټاک خوب دې لو دغه 100 روپے ځان ته تنخواه کې مجرک
زه خو تروغم زه خو تروغم ما خو نه لیدلی خوب چل لیدلی ما نه لیدلی خوب نه تا بالکل ټیک ټاک رښتونی خوب لیدلی دا ډزه مسله ده سي دا ډزه چې باندې موږ چې افسر سره واده کړو دا زهر ګل وراره نه دی دا واده دی کنه دا زهر ګل دروازه نه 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 د ته خو زه تپوس کوم مسو کدو مطلب دا دی چې لا سلور پاتې دی جی دا پروگرس خو بالکل نیل دی ډاکټر صاحب تاسو نن ډیر کسان بغیر ډر په پرې خودل سلور هغه چې سترګې خوږوي دواغه چې غاښونه استیو او دواغه چې ټوخېدل سلور پنځه نور هم داسې لاړل خیر خیال به ساتو پرې خول نه دی پکار ولی چې سیمټ د اور په بیا دی خښتې ګرانې دي مزدور او ګلکار او هغې نه په کور مې لا نیمم نه دی جوړ شوی جی بالکل صحیح ده او دا نن څوک راځي ولې نه را روان دي ډاکټر صاحب ډېر خلک په واده کې په ډزو لګېدلي دي رښتیا نو پاس بیا خو مامو ته بیا دي موته ډاکټر صاحب څوک به لګېدلي او څوک باسه غبروم وي خو ګوره چې څوک سیریس نه پکې ولې زمونږ د ډیګرام داسې حال ده کنه ډاکټر صاحب خبره غلو جوړه ها ګوره صرفه به نه کې ها خو چې زه هم ټریپ نو پاس بیا ټریپ او ډاکټر صاحب تاسو بیغمه شه پر روانه روانه کې مور ته ټریپ لګولې شه شاباش شاباش خبر سنو خان جی یہ خبر میں درتا بولا بگو خبر ہی بدرا بدی لگی خان جی دا خبر وہ دربانی خواگو لگی ڈیرا پہ دے خبر صاحب د بیا خو وایا خوده می دی مان ته خیر کی خان دلته وسړی دا غزوی شوی زوی شوی جی لو بیا ننو چې زوی شوی د نو داسه جرم خوده دی ماړه سپ شته پک سلور شپک سوا ننو چې دا غزوی شو هغه بس لو شپک سوا موږ د څنګه راکې ها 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 د زیره بکر زوا نه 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 جی تاسو خو پوره خبر اوره کنه سپ دوست تاسو څه خبر اوره بچ هغه کرش په سپ زوال علی چدار دے ودار جولی ولی الا لاس تڑے نرا ولی شابی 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 فائرنگ کیس تے شابہ زر زر زوال علی چدار دے ودار جولی ولی ہدی دغلی جی دا ولی وے کو گشتو دڈا دے تا کولی نہیں جی بے ایمان ہے مصیب ز خبر نہیں ما چار تا کوسہ گڈا دے اوکڑے اچھا گسا کڈا دیو کہ داغي مازغه خراب شي چتا ته گسا کڈا دی کولن ولا به خبر شي تارو جبيل هو وای وای اولي دغه دولي کوله بیا به نکوم سب ور بیا به نکوم زبال له چدار دی ودار جولي ولي بچي دلوي کوم جا پاتا ور هر چا ګولې دی وشا وشي ناس پر وشا وشي تاسو کا چې زریو ترو پیسې په کار دي شابه کار مې نه صاحب کتاب نن سبا ډېر ډک ډک کری زما په خدمت میرا خان نه پټ پټ راځي مړ غب سکه لګي ارتا جی بسړي شابه زرو تلم بس ما ته پته دا سومره دي راشه لکه دا چې نه نه دي نه نه دي له با نه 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 دا لګي دي نه نه لګي دي دا و خو رات دسه دي نو دا چت ده و هغه شکه مړ سکه اوس په کې مړ سمات کې یاره وې وې واتنه نه شو غوړي مخاندا کو کنه یاره راکه بسوم دا پیسې دا بس دا راکه مړه ما خبره خور اته بو جم جوړ کو یار سی حساب وسه کتاب پوی دی نه کوم دا سی سوي چې دا ما ترو له زونه دا ملکی ها دا غو ده دي او بي حساب بي کتاب دي مبارک مهرباني مهرباني نو بس چې لوکوس خلک راتوي چې لکه ته په کېډه سکه بس مونږ خو پټو پوی کوم نه خو ځنه چې خلک کوینو اوس هغه پر کلتسون د پر پیسې جمع کوم دزه بند نه دي ما دا غم جبه دا مړه غم جبه چا خو په ډزو با باندې دا سر باندې پابند دي دا خلکو ته پاره چې موټو کې زور نه موټو کې زور نه اوس مونږه خان خان میرا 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 خان میرا خان هنده له خلاف تینو نو ستا ما ځخه خراب دی چې چا ما ځخه خراب یې خطر بساله سبا سوده مخه نه مکو شوی بجاجي شه خبره او بجاجي شه خو دې رسوس په بنګلی بنګلی شي او موس په بنګلی بنګلی شي کی پړه نه نه کې خبره کو بس او خې نه دا چې زم سر کارتوس مرته سره وړم ولې ته مونږ دځې کې نه نه تجارت لا مخه مارا وستل او بیا مې ورته د حساب او د کتاب شي
نن بس اوس زمو خاصه مس واده ده کنه بس روغله کل تو روغله او سره شید نو کرشن کوپی روغله پوشی او بس خلکو له پکری ورکه بلاشه پیسې او پکې ورټی بلاشه خان مون ټولو له پکار چې په اتفاق دې کلی کې دزی بند کو بالکل خان په دې کلی کې دزی بندول پکار دی اها پس د دې چې سټو کوم دزی کې په دې کلی کې منګ مې پرانه ګورا تاسو ور پسې تانی له مرزای نو بیا مې د خدای ایمان ته خیر کی نه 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 بس موږ بچا پسې نه درځو کنه دا لکه زهر کوله بالکل خان درست ده نه به ورسو ولی ګلداد بالکل ټیک خبره ده زمونږ سره کار دی ګورا دا یوازې زمونږ ذمہاری نه ده تاسو د کلی مشران یې تاسو ذمہاری ده چټه دی بنشي ټیک ده دې ګنا خلک پکې مړ شي ولی مړ شي دا ذمہاری تاسو د کنه یوازې د پولیس خونه ده چې بد پولیس په مطلب دی چې ده ګرځي دا ګرځي تاسو څه ذمہاری ده تاسو باندې څه فرض عائد کیږي ټیک خبر ده ټیک ده بالکل صحیح اور بیا به مان نه ګیلې نه کوي مان نه بنه خپه کیږي ټیک ده کنه بالکل ٹھیک ده تاسو مشرانی ما د سره خبره ختمه کا او بس در زب ها میرا خان ها لو السلام علیکم خدای بابا چه یو پهله ما والا خود دومره وخت ولا ګولو چې دا السلام علیکم هم علیکم السلام علیکم زاله کرا دا نو بس پتی چلا شو چې مثلا د نن نه د ځبان بالکل خان نن نه پس د ځبان دي پوری جی خان نن کې خان پوری جی دي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام بمزه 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 څه دی لکه مثلا دا بالکل خان د سوي وعده دی کنه پوری جی دی پوری جی دغه چمان چمان وخه دی کنه دغه خو ګوري جو دغه ترسکون وری جی ها نو تاسو کرم چې کنه داسې یو پیرو رسول او ګلداد تاسو کرم چې داسې یو پیرو رسول استیا او دا غل اکورد راشه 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 هيا را خان دې ته وعده وای دا بازی نیم وعده خو اسی پس راځه دا وعده نه کوم مثلا دا دزنه سری دا د جمن بنکړې په دې کلی هيا را خان دا هر چا ته وکي پر به نه کو بالکل مخپل به پولیس تور کو خان بالکل ها ته لاس ور وریا راټه جی رسری اور وی داټه جی رسری د ګل خان د سوی ودن دی د وری جی د سره غي اه ها الک هندی یار او خان دا دومره ټس ټس خو کیږي په خاده کې واده په دز او په ډول خخ کاری خان ها بالکل ټیک ده ټیک ده خو په پولیس پولیس التم پتیلی لاړی خانو بیا خو از خو باندې کله خبر اوري د جنج وخت او بس زه په چې چې ټول وښو جنج لا بالکل خان راځه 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 ما پسې راځه خدای زماري توبې دا زمو مشران دي پتیلې بیدار شاستا بود دزید ضرور بیدار شاستا بود دزید هر غم تا تیار شاستا بود دزید ضرور بیدار شاستا بود دزید ضرور بیدار شاستا بود دزید نن خو خوشالی گی دزید درد ډیر دی زړه کې خندګي تزه درد ډیر دی یا بخفا کېګي تزه درد ډیر دی او دزه درد ډیر دی خوش کا واو خيار شا ستا په وات دزې دی خوش کا واو خيار شا ستا په وات دزې دی یارو رب دار شا ستا په وات دزې دی یارو رب دار شا ستا په وات دزې دی یارو رب دار
چې پاکي ولګي الا با خبر شتا غم دې په خادای کې شي الا با خبر شتا یا تارو چې باراشي الا با خبر شتا الا با خبر شتا صبر کا قرار شا ستا پواد ڈزی دی یارو رب دار شا ستا پواد ڈزی دی یارو رب دار شا ستا پواد ڈزی دی یارو رب دار شا ستا پواد ڈزی دی تباہی سن منی بلد ہر سو منی بہم ہر سو منی بل بھائی الا منی تے تش پخلا منی بل بھائی ہم نہ منی بل بھائی ہم نہ منی پام کوا کلار شا ستا پواد ڈزی دی پام کوا کلار شا ستا پواد ڈزی دی یارو رب دار شا ستا پواد ڈزی دی یارو رب دار شا ستا پواد ڈزی دی یارو رب دار شا ستا پواد ڈزی دی